السلام عليكم، وعليكم السلام شو بدي نقامك؟ ياسمين، شو تورستي؟ خبستي؟ شكر خوي خبستي. تو بلنزارة قرفتي؟ لا بسيار خوب معلوم مش تشكر خبستي. الحمد لله. ده فكرة سيد، بتشوف ده دا فكر نيستم دا تو استم تو يقدر مقبول شدي. باش يعني ماشي دكتورات زناك ناجور هستن، اصاب زي این فرس باز میشینم میکاپ میکنن. خب خلا دینی ارده کن کو می ارده امروز هم شیر نکی زوخی کو ما کاغر توپ مگی که نه ناس نفاس نکن من برده شیر کنم. بابایم خوش آمدی جان. خوب است، خوب می ایت خود آماده جور کدن. خوب نه؟ بسیار خوب معلوم میشه. از حالت مریضی بیرو شو. عالی خوب شده، عالی خوب شده انشاءالله. انشاءالله خوب استی؟ الحمدلله. چیگه پا؟ ولا بس خیر و خیرت است. چرا ایت امروز ایت یک رقم چوب پس غمگین است؟ چوب نیستم، بسیار خسته پسته استم. یک چند روز چوٹی میکنیم، میرم پاریس جرمنی. درستی جرمنی میای؟ تسنگی خیام، تسنگی دوستا خوش آمده. خواه بخیر، بیای بیا خوش میای انشالله. درستی میگه بعد از مریضی مقبول شی؟ نه، که مریضی تیر شو مردم تیر کنه و او رو خراب میشه، بعد خود جور میشه. اما میگه حالتو مقبول شدی، لاغر شدم به خاطر زیاد. خوب است که لاغر شدم، دیگه نمیگذارم چاق شد. لاغرم شدی باز بار جور میشه انشالله. انشالله هرچی خیلی باشه انشالله. تشکر دوستان، علیکم سلام، خوش آمده. این رقم لایت تو خرابه. او آلی خراب معلوم میشه. دوستانو زو ویدیوم سبا چو مادری ده ینگ جیور اور چلی میشته او سبا با طول سر ودری کچو میچو گلتی. نو انشاءاللہ و تعالی سبای میشته. کی میچ داره؟ ینگ جی. آها. نو زو سبا ویدیوم چوم لیو دوستانو بای چو طول و سر سپورتی کب سالورم تاریخ میشته. زا پوستر لگو منه نا دوستانو بیگ لب بیگ ریسپیک. علیکم سلام، آوری آورم. چی نگاه میکنی؟ یه لنز اکه تو چشمای تو رو خراب نمیکنه؟ نه، یه لنز میتونی 7-8 ساعت استفاده کنی. ایره من پیدا میکنم. میتونی تو هم استفاده بنداز سعی که چکسه میشه. من چند رنگ دارم، بیشتر وقت میندازم، هر وقت یک رنگ. خوب است تنوع بیای. خوب است بعد دختر خوب معلوم میشه ده مردم بچه نی. خوب به خاطری که لنز وقتی میندازی باید میکاپ کنی، آرایش کنی، نه از او خاطر خوب معلوم میشه. نه برای تو یک دفعه بنداز، یک دفعه بگیر بنداز. ما به خدا آلی ننداختیم. خوب از یک دفعه بگی بنداز، خوب معلوم میشه. انشالله امتحان کو، انشالله خوب معلوم میشه. یعنی این رقم چشمه را ما خوب داریم، یاد خوش داریم. سیاه خوب است، خوب است و از وقت تنوع. پشتو های سوایم پختو آوری آورما ولی لا یاسمین آوری یاسمین آواز می درزی؟ آه درزی آو رازی هزی آو درزی یارا این قرومی رومی نمیشته میکنه چرا؟ یاسمین خوب خنده دیتا، شکر جان با این رومی کی هست؟ ما نمیفهم رومی کی است. لاویو لاویو یانگ جی برو، انشاءالله تعالی ټول لکانو ته مې سبا زو ویډیو مچو.
او ان شاء الله تعالى تشكر ربي لك، يعطيك خير. يلا جاي تبل تاب عم يالي ماما طمع اللايف عم يتاقى بعد ما يتشام رأي تشكر هيج جاب ام نيس تشي غواري شو غواري تشكر بستاذ لايك كره لايك كره شو مازن داوش لابي دوستان و مننا بيغ لاب بيغ ريسبكت. اوكي ياسمين ما رفتم الله حافظ اوكي خدا فيس خوش شديم كديدم شن داوش خدا فيس نحن متشفين ادي ديو سايبا چه اصلي مزيد هلو السلام عليكم وعليكم السلام Where are you from? हमने पहले मैच खेला है लेकिन तुमने पिक्चर बदल के मैं तुम्हें नहीं जानता हूँ यार मैंने डीपी बदली है लेकिन यू नो मी अभी लाइक ऑलमोस्ट एक हफ्ते पहले खेला था नहीं एक हफ्ते पहले तुम कैसा था अभी कैसा था तुम तुम्हारा आवाज भी स्लो है यार अभी रुको आप कैसी आवाज आ रही है बताओ अभी ठीक हो गया हाँ हमने एक वीक पहले खेला था मैच मुझे लगता है आपको मेमोरी लॉस्ट का इशू है ऐसा तो नहीं है एक लड़की के साथ बार बार ना खेलूं फिर हमारे दिमाग से निकल जाता है ना अच्छा तो मुझे आप रिक्वेस्ट नहीं भेजते मैंने भेजा अभी हाँ रिक्वेस्ट मैंने भेजा तुमको मैंने भेजा मैंने क्योंकि आपने मुझे नहीं भेजा कोई मुश्किल नहीं है यार हाँ ना तो कैसे जानोगे जब मुझे रिक्वेस्ट नहीं भेजोगे फिर मैं क्या कहते मैं ही भेजूंगी रिक्वेस्ट अच्छी लड़की हो तुम ठीक है खो लेकिन जीरे सन दो हमारे लिए पदर्द न में नहीं आता है तुम आप भी अच्छे लड़के हो यस पता कवारी से लगता है ना कवारी क्या هلا دا جنیا خو زما ډیره خوښه ده بدله کې ورسره و اے ولی دا ما ته پرېږده دا ما ته پرېږده ته ځه السلام علیکم اے السلام علیکم نه السلام وعلیکم السلام سبحان الله بیوټی څنګه خوښه ده کیا حال ہے یہ تم سے چمی لیتا ہے تمہیں کیا حال ہے ये तुमसे देता है वो तुम बोलते हो आपके बाल लाल है हाँ क्यों लिया मेरे भी बाल लाल हैं दोनों लाल लाल बाल करते हैं साथ में नहीं नहीं आपके लाल नहीं है इसके साथ शादी करो बच्चे भी लाल लाल पैदा करो बोले सब आपको लगा था कम ज्यादा राजी कर दा इस तरह की बातें मत करो मुझे तो ऊपर वाले के बाल लाल دوستانو باچا مریض دیواله ورې دا باچا ورور او ټول ورته دعاګانې وکړي په سپتال کې دی چې الله روغ صحت ورکړي والله واده ورې د جګ جوړ کړي موږ او تاسو یو بل ته نور داسې دغه نشو رسولی رسېدی نشو کولی خو په دې خاطر باندې واده ورې دی چې په دعاګانو کې یاد وساتو نه خبئ نو ټول ورته په دعاګانو کې یاد وساتئ انشاءالله تعالی موږ او تاسو دعاګانې هغه ته واده ورې دی ډېره ګټه رسوي د ټول دوستان نه مننه ټول دوستان په دعاګانو کې یاد وساتئ دا ولی خان د غم ورم اوس مې شیش کړو ځړم لپاره راغلی د شو خاني پتا د ولی پاش خیر په دغه کې دعاګانې وکړي او دوستانو نن سبا ول په هر انسان مشکلات را روان دي د ولی خان مور باندې د زړه دوره راغلی دا غي تم دعاګانې وکړي په تن لګي چې چا دعاګانې قبليږي زما قبليږي ستا قبليږي د بل قبليږي د بل قبليږي ولی خان ورور تم چې دی وادر دعاګانې وکړي په دعاګانو کې یاد وساتئ ولا نور پانی دنیا دا او نن ژوندې سبا مړی خو لکه چې مونږ او تاسو یو بل ته دعاګانې وکړو تاسو هم ثواب پکې ملاویږي هغه تم پکې ډېر حجر او عظیم ملاویږي
یو انسان واحد چې د مشکلاتونو او د تکلیفاتونو نه او د سختو نه راوباسل شي هغه واحد یو دعا ده. نو د ولی خان ورور ته مور ته دعا وکړي. نو بیگ لا بیگ ریسپیکټ مننه د ټولو دوستان نه. الله مو خوشحال لره خو دې چې خپه نه شي خو چې مونځ او دسم کولو باید ټولو مسلمانانو ته دعاګانې وکړو. خو لکه دغه موجوده دي په دغو ته لږ ډېر دعاګانې وکړي چې په سخته کې دي. مننه. آمین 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 لابي دوستان ته دعا غانين مړه ولي دغه دکړم یارا ایموشنل دکړم والله والله بس هاي ولي الله الله کیسه هو یہ گیت گیت نہیں ہے نا یہ گنی ہے گیت تم نے اپنے بوتر کیوں بند کیا ہے بوتر واٹ از دس بوتر ओके वो मुझे डॉक्टर ने बोला मेरे को एलर्जी हो गई है फेस पे इसलिए इसी ने तुम्हारा इंजन दूजी ना किया है सो वो इंजन की जगह यहाँ नहीं होती है प्लीज प्लीज अपना थोड़ा सा ये चेंज करो पोस्ट दिनों का कम सही भैया हाँ इंजन किधर है मुझको पता नहीं है ओह माय गॉड तुम्हें पता नहीं है यार तुम अभी जुड़े जुड़े की बातें करते हो हूँ हिजड़ा इधर तुम्हें कोई हिजड़ा दिख रहा है कहीं तुम अपने आप को हिजड़ा तो नहीं बोल रहे इसकी हम कुछ चेक करो मुझको मसला नहीं ओ, तुमको चेक करें यस कैसे चेक करें जैसे तुम्हारे बच्चे मैं ओके कम टू दुबई बेबी आओ तो चेक करें द जिने दर तखकारी द मास्क वाले जिने मा तो नखकारी مجھے کب سے تمہارے دوست کہہ رہے تھے ولی اللہ کو بلاؤ یس وی آر ویٹنگ فور تو مجھے ریکویسٹ کیوں بھیجی سلام دعا کرنے کے لیے یار او واو واو ویری فنی ایڈ کرنے کے لیے دوسرے کلب میں پتہ تیرا نیا اکاؤنٹ ہے Oh my God, मुझे तो आज पता चला साहिल आप इतने अच्छे हैं। ये तुम्हें क्या मसला है यार तुम ऐसे बातें करते हो? यार मैं हूँ। मुझे कोई मसला नहीं है जो जैसे बात करता है मैं उसको वैसा जवाब देती हूँ। And just enjoy guys। बोलेंगे मेरी आवाज कैसे आएगी? बोलो मुझे नहीं आवाज नहीं है ना? है क्यों नहीं है? لابي لابي ولي خان رور لابي والله دې موږ تاسو له روښه تر کوه سو مشکلاتونه خو دې پاک ټول مشکلاتونه زمون حل کی اي كان نو فود هاي والله تاسو شه دي هاي سر مې مې نه کیا بولا ام نو بیرلینګ مې سو کې لوګو سے بات کر رہی ہوں میں بیٹل نہیں کر رہی ہوں ولی اللہ کے لیے کوئی اور لڑکی اٹھا لو ساحل کیا ہو گیا کوئی لفڑا ہے تیرا نہیں نہیں ولی اللہ کو میرے ساتھ نہیں کھیلنا تو ولیولا کو میرے ساتھ نہیں کھیلنا میں نے بے وفائی کی آئی تھنک کین یو ہیئر می گائز ناؤ آ رہی ہے کشف تیری آواز آ رہی ہے اوکے اوکے کیا ہوا اس کو ودا بیمار ولی ولی خبر رکھو خبر رکھو خیر دعا ہے زجی شیئے بھی ماں ہوتی چمنے ماں کی داوتی شیئے بھی دی سرسو شو ما ہو یارا زاپل لگتا لیم کیا ہوا تمہیں سادیا ما خوشی میں نکلی بیمار تھا ہاں ریزلٹ کب آئے گا کون سا ریزلٹ کہ کون سی بیماری ہے ریزلٹ کب آئے گا مطلب کون سی بیماری ہے اس کا ریزلٹ یار یہ بڑی فضول میں اثر ہے یار فضول غلیشہ مرا Stop saying like this. Oh, who? Kashaf, you talking me? Wait, no. No. Comment mein bola maine kisi ko. Result, did she result? So,
ريزارد خفيا شالك تكشنا نا نا والله دا سالي دير خزينة دا قسم دا دا خو پتی وام چندی ساتیا کیا ہو گیا ہے ایسا مو پرسول ہے کیا کیا ہوا ہے ولی اللہ بھی ناراض بیٹا ہے تم بھی ناراض کیا ہو گیا ہے ولی اللہ کیوں ناراض ہے یہ بچارہ تو ہر کسی کے ساتھ میں کسی کے ساتھ ناراضی نہیں ہوں یار چلو ولی ولی ایک بار ولی اور سعدیہ تم دونوں ایک دوسرے کو ایسے کرو یہ ہمارے دوست ہے یار یار میں بھی کرتا ہوں کوئی مشکل سعدیہ تم میرے دوست نہیں ہو میں تم سے ناراض ہوں کوئی مشکل نہیں ہے لیکن ہمارے دل میں کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کرتا ہمارا والله قسم سے میرے لیے کب سے میں چاہتا ہوں تم ایسے کرو ایک بار ولی نہ کرو نہ کرو اس کو میں تمہارے لیے کیوں کروں میرے لیے مت کرو پیارے پیارے لوگوں کے لیے کرو چلو اچھا ولی کے لیے کرو میرے لیے نہ کرو بیمار ہو گئی ہوں کیوں ہمارے گھر میں بیمار ہو کیوں میرے بیماری ہے کیا ہے نہیں آپ نے میرا دل توڑا نا تمہارے دل میں نے توڑا اے ولی دماغ توڑا اے سعدیہ تمہارا کیا بیمار سچ میں تمہارے اندر دل ہے ساحل آپ ولی اللہ یہ بات سنو ساحل ہم دوست ہیں نا کتنے سالوں سے دوست ہیں نا میں زندگی میں تمہیں آگے سے میسج کرتی ہوں خود تم زندگی میں میں لائک کب انفارمیشن جب اچھی لائک انفارمیشن ہر روز ہم میسج کرتے ہر روز باتیں کرتے بہت اچھے دوست ہیں نا ساحل ہر روز باتیں کرتے ساحل اور جب ساحل بات سنو جب تم مجھے میسج کرتے ہو میں کتنے گھنٹے بعد ریپلائی دیتی ہوں جب تک میں سوری میں کتنے گھنٹے بعد واللہ قسم پہ اللہ میں پسر دے نہ پچا باندھی جان لوئی اردو بولا مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی میں بولتا یار ون منٹ میں ساحل کو سمجھا دوں پھر تم کو سمجھا دوں اے واللہ ساحلہ چسوگرا تو احترام ہونے کی واللہ کو احترام ہو کم سوگرا تا ریسپیکٹ ہونے کی واللہ کو تا ریسپیکٹ وکم کسوگ ریفلیئر آنے کی واللہ کو ریفلیئر ورکم صحیح رہا بالکل یو انسان دا بل انسان نا واللہ کا کمی واحد یو واحد غرور اور لوی دا چا سر خون کئی دا آغ پور تا اللہ سر خون کئی انسان چی شے دے نن جوان دے دے غرور و سرشتا و سر پیتا و سرشتا سبای سرگی پٹکڑی وادری واللہ کا یو سڑی موالی چما منا بل رضا لگ پا لائف کے مرشو قسم در ته خو چې زمونږ تاسو له روس ته بعد د مرګ منګل افسوس راځي خو اوس ته خبره وکم چې غرور د انسان سره خو نه کوي دا وې ته تاسو میسج وکم ما خو تاسو سره د عاشقې خبرې نه دي کړې کو څوک را سره زه پلار می مو دې ورېدم چې ریپلای رانی کی لا پامان خو خو لر نه مې پکارې انسان ته انسان زه خو خو لر الله پامان نو مشکل ته ولی مې پته مې کیا پسند ده سادیا والله مو په بول رم یې بات اس کو اگر میں میسج کروں نا والله بول رہا اس کا میسج آدھے گھنٹے کے اندر اندر اس کا میسج بھی ریپلائی آ جاتا ہے یہ میسج بھی جلدی دیکھتا ہے یہاں تک اس کو کتنے میسجز ہوتے ہیں کتنے فالوورز آتے ہیں میسجز آتے ہیں بیزی ہونا چاہیے بٹ ساحلا میں اس کے بارے میں بس بات کر رہا ہوں سب ڈیلیٹ کر ولی پدی خاطر وا دے رہے میسنجر میں قسم پہ خود ڈیلیٹ کرے ولی میں ڈیلیٹ کرے زم کی سو میسج خبر ہونے کی جواب ورنے کی چا چاتا رسی کی جواب ورنے کی بے وے دین کو نہ گٹا شوی دا او جواب ہم نہ راکے دا لوی سڑے شو دل او جواب وا دے رہے جواب نہ راکے بیا دا خلق دا ماغز کار نہ کئی من ولا کہ دون وزگاری گوا دے رہے چھ مور دی میسج کی سم دستی بیت ول میسج جواب سم دستی ورکو یا یو رز بعد میسج ورکو جواب ورکو وا دے رہے ہر سڑے گور کو وزگاری سڑے میسن چول دنیا تے سنگ میسج دے جواب کہ چار دا شین در سرے او دا سرا 80 او جواب ورن کی اول داتم کڑے سائل پسڑ کی بدی سرا دی چھ یعنی زان روانی ولی ولا جی کی صاحبئی بالکل نہ سما خبر ہے کہ تو سپینی خبر ہے کہ گورا
والله بس الله تعالى دي ممكن تديني كي هدايته كي وده باني دي خدي پاك دا مريستيه پا خير وخيرت ترى تيرا كي سادي ريزلت كم آئے گا کیو اس نے شادی کی ہے نہیں نہیں اس کا ناک ولا سترگے پرسی دلی دی سترگے کیا ہو گیا اس کو سادیا تمہارے آنکھ کیسے موٹے ہوئے خیر او تا تا پتا دے اصلی نشہ چی شے دے خبری بچا ہاں ولی اللہ کا نشہ میں نے کیا ہے نشہ نہیں میں نے کچھ نہیں بولا میں نے بولا اس کا نشہ کیا ہے نین خوب نین ہاں تو ہے تھینک یو تمہیں فائنل ریلائز ہوا مجھے میرا میرا مجھے پسند ہے سونا سوچ مر شو بار بار دوستان دا مڑا یو عربی لائیو والا اغا مڑ شو بس نا نا لائیو والا ما تا پتہ نشتا سا اغا بل پختون رور یادو ما اغا اوس چی پدی سوشل میڈیا کی دا خلق چی لائکون ور کی چوک پدی جڑا گان ویڈیو گان جوڑا تا غیاد زد ل عربی یادو ما لگ وقت مخ خبر وکم او ای چینل والا خودی خودی ہلاک او تبا کی خودی پاک دی مور او پپلار باندې د غم سخت را ول جدا قبا چیتی واغستل کی چینل والا پی چوک سمې خبرې کوي چوک والا دسی خبرې کوي چوک پی هغه سی خبرې کوي خپل لایک او د پالو د پاره یو وی مې دسی ویډیو جوړ کړ بلوی مراش اسلی خبرې د لمارا وړې بلوی دایرا وړې خبر به د من زنه وادر دغه بیچاره په قبر کې پروت دی او دوی په پاسه دسی خبرې شروع کړې دي زدا زتر ٹک ٹاک دونه نه استعمالو مز زتر فیس بک کی ویڈیو غانی ګورم هر سړی په ویڈیو اچولی هر سړی تام په خبره کړي مام په خبره کړي تام په ٹک ٹاک جوړ کړي مام په او قسم دې کده زړه نه پیو بندم خبره ایکټینګ دغه په کای کده زړه نه پی سو خپه شپ ویڈیو نه چاغه په دې زنه در دیږي صحیح ده بالکل ریحان یادوم ریحان کیا بول کیا ہو رہا ہے نہیں کچھ پرسن کو ایک فوتگی ہوئی تھی اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے ڈیتھ چلو دا خبر ہے پری ویڈیو لیو دس ٹاپک خیر دے نس ولا زه په دې سیاسي باسونو کې ګوتې نه وم نه دوه خو برداشت کولې نه شم او نه راوځم ورته نه مړه ما خبره زه ویډیو کته هغه ویډیو ته قتل دی ولی عدل تا دا والا اپروچ او هغه مم لیدلې زه ټولي ویډیو غانې ګورم واده اوس نه دا خلک تعقیب او مدلته یو څو دانی لغټ پټي د شنه شنه سرونه نیولې را پاتې ګرور جان هغه د سی وکړه د سی وکړه هغه پلان کې په افغانستان کې د سی وکړه ول سم شر د سی وکړه ناس په بوبل کې دي خلق ته خبرې تکرارې په خبرو چې دنیا پتخه کېدل اول به ما پتخه کړې وې سړی زامنو لږه عقل کار واه چوي بالکل په خبرو څه نه کیږي عملی میدان د زړه نه دا زنه زړه نه سپاشه د زړه نه یو سړی لمینه ور کړی یو سړی نه سړی د زړه نه سپورټ کړي د جب نه سپورټ کا ته به بیا ته پته ولګي وا دی ورې د چې واقعت څه درد او غم شته ته ناس په لایکونو کې شنه سرونه دي نیولې روزانه شنه کاوی راکاږي وا دی ورېدو او لاندې ته زنده آباد او مرد آباد ناس چې ټقې درته وی چې والله د پلانکی خبره وکړه دا دی خبره نر هاغه دی وا دی ورېدو چې الله ته سپای ورکی بندا چې شه د زبه اوس بندا ته سپای ورکوم ولا دا یو بازی کارونه وینم قسم دې سوشل میډیا نه مې غوډ زړه مونږ غوډه په دې شینو کې ګوتې متي نه تا غور بکړی ولی ز دو درې زنه سم لایو نیم راغلی کته غور کړی اے زما دا کړه موړ شو سره غپ لګوم زما د دې سوشل میډیا نه د سلم موړ لوا دی لکه د هندو چې د غټه غوخې نه زلم خو زل عالم نن وادرې دو رور او ختم واړه کول او تمل ګوتې پکې مو زنده نه لاړم اے ولې نه مونږه سمجھ نه یاره پمن دمن دل ته مزان را ور سوال وادرې چې لای پرانه قزان شین دوستان خو پنيش مونږ غواړو چې صرف خپل سات تیر کو خپل مینه محبت ور نور ولا کې نه د سوشل میډیا په کیسه کې من نه ولا کې په چا په زنده آباد ويم نه ولا کې په چا په مرد آباد ويم او که راځم خپل غپ شپ لګوم واحد یو خو دې ته به واګری ته جواب ورکوم د بندا بندګي مینه خو هي بس پرېګه ته پرېګه ته بس دا خبر ټاپک به پرېد ولي راځه ولي ساده انسر کې نه کدا بلا چې کما دې خو خخ کما دې لګي ما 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 تا راځه کیا نه جاری مې ولي کې ساده آجا چل تور ولي آجا ناراضی ناراضی مان ڈیکلائن کئی تا تا زور کئی تا لا راضی ستارا خوف رکھا شادیا یہ نیند کے ٹائم میں بڑے بڑے یار شادیا اگر نیند میں ہو تم لائیو کی وائی ہو نیند پورا کرو تم اس بلسٹر میں ابھی آتے ہو پھر لوگوں کی باتیں کیسے کرتے ہو ولی اس کا ناخن دیکھو تم ناخن دکھاؤ شادیا دکھاؤ یا کیوں شرماتے ہو تم دکھاؤ منے نخرے دکھاتی یار میں نا میں شرما نہیں رہی ہوں میں نا ابھی اب سے نا میں ڈر رہی ہوں کہ میں کچھ غلط نہ بولوں اور تم ناراض ہو جاؤ نہیں نہیں ناخن دکھاؤ غلط کچھ برباد ہو جائے گا لیکن ناراض نہ ہو جائے گا تم دکھاؤ والا یار یس تم کو کیا مسئلہ اتنے بڑے بڑے ناخن میں
मैं आपके जिद में जाके लेके आया 2 हफ्तों से। लोग बात सुनो बात सुनो बात सुनो बात से नहाता है तुम लड़कियों नाखून से ऐसे ऐसे करते हो। वो कह रहा है लोग स्क्रब से नहाते तुम नाखून से नहाती हो। वलीउल्लाह जब आप सोओगे ना और आपको खारिश हो रही है तो आप बोलोगे सादी मेरी बैक को खारिश करो फिर मैं इसे खारिश कर सकती हूँ। इसमें गोश ऐसी करता है ना। नहीं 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 होता है नहीं होता है नहीं होता है नहीं ना सवई विच तो उदे वि टमाटर च शादी माल दा शात अमला खारा खू कन तो इज बदल ताले बा कोले घरों में क्यों मैं तुमको भी लगता हूं हमारे खारा करता नहीं सम टाइम्स नहीं होता तुम्हारे बैक मैक को खारिश नहीं होता क्यों हमारे पास तो तुम क्यों वलीउल्लाह को करोगी क्यों हमारे पास मेरे दोस्त है क्यों हमारे पास नाखून नहीं है नहीं इतनी बड़ी नाखून में क्यों करते हो तुम अब ये क्या ये पट्टी क्या है दादा घटो खल को नखरी दी मास्ता कार ना दे वली मुंगो परुमियालो कार चलो आई मास्क के आई मास्क दस्तर को मार्क्स में मुली दलो सादिया मैं भी दोस्त हूं मुझे भी खारिश करोगी ना नहीं दागो रखा वलीउल्लाह जितना भी मुझे मुझसे नाराज हो मैं जिंदगी में वलीउल्लाह के साथ नाराज नहीं रह सकती इवन तो ये लड़की हर लड़की को मुंह लगाता है हर लड़की को अरे मैं इधर आता हूँ किस लिए आता हूँ बात करने एंटरटेनमेंट करना है लेकिन जो लड़की गलत है वो हमको पता लगता है जो सही है वो हमको पता लगता है मैं कसम कहता हूँ जो लड़की लाए पाता है वो अपने ए चेहरे में पांसी करता हूँ फिर लोगों को पता लगता है वलीउल्लाह ने क्यों खुदकुशी की है फिर लोग बोलता है वली तुम अच्छे आदमी नहीं हो इसलिए हमारा और तुम्हारा मुंह ऐसे करता है यार भाई तुम ना भेजो यार तुम वो बेचारा तंग हो वैसा दिया ऐसे और ऐसे ना हाथी से लड़की मुझको गलत समझ जाता है इधर लोग आता है वो हमको डिस्कप करता है ऐसे ऐसे चीज बेचता है ऐसे ऐसे चीज मैं भी इंसान हूं सारी दुनिया हमको बर्दाश्त हम भी इंसान है हम भी एक ऑलमोस्ट एक हफ्ता हुआ है एक हफ्ता तुम मेरे साथ नहीं खेला खेलने को छोड़ो तुमने सलाम दुआ नहीं किया मुझसे पूछा सादी तुम कैसे हो मैंने तुम्हें सलाम किया तुमने मेरे वालेकुम का सलाम जवाब नहीं दिया अगर मुसलमान है ना वो सलाम नहीं दिया पसु ने दिया सादिया तुमने नहीं दिया हमारे दुश्मन हमको सलाम देगा मैं लूंगा तुम लेकिन हमारे दोस्त भी हो मैं सलाम भी तो 1 मिनट यार सुन सीरियस खबर यार तुमको क्या पता है मैं तुमको सलाम नहीं लिया मैं मुसलमान नहीं हूँ सलाम जवाब इसके लिए नहीं है सलाम तुम को भी सवाब देगा हम को भी सवाब देगा अगर मैं नहीं लूंगा तुम्हारे सवाब हो जाएगा लेकिन मैं लूंगा तुम ये ना बोलो वली ने सलाम मैं वली मैं भी लूंगा तुम सलाम करो फिर लोग बोलता है वालेकुम सलाम या दिल से बोलता है ओके ओके पूछ मैंने वालेकुम ले लिया लेकिन दिल से लेकिन इसमें हमारा फायदा है 20 नेकी हमारे से एक सलाम में 20 नेकी है लेकिन तुमको सिर्फ नींद पसंद है और गलत प्रेमी पसंद है अम्मा कितना प्रसिद्ध है सादिया तुम्हारा अभी साहिल हाँ। मैं उठी मैं स्नैपचैट से रिमूव हो गई हूँ साहिल सुन मैं सोच हाँ। मैं स्नैपचैट से क्यों रिमूव हुई हूँ मैं बैठ अच्छा वली ने तुम्हें हटाया है हाँ तुम मैसेज का रिप्लाई लेट करती हो हर कोई साहिल नहीं होता अरे दोस्ती ऐसे नहीं होता है ठीक है 1 मिनट दोस्ती में भी सर कटवा लेगा सर कुर्बान हो जाएगा दोस्ती नर बनर हो जाता है ठीक है लेकिन ऐसे धोखाबाजी दोस्ती हमको पसंद नहीं है तुम दोस्ती करोगे क्या धोखेबाजी की तुम्हारे साथ वलीउल्लाह यार तुम समझदार लड़की हो लेकिन तुम नींद में खराब की है वल्ला तुम्हारे सारे घर में सब लोग तुमसे परेशान क्यों है तुमको पता है
تمہیں کیسے پتہ ہے؟ کیونکہ تم دن بھر سوتی ہو ادھر، اے لائف بھی آتے ہو نین، ادھر بھی باتیں بھی کرتے ہو نین، ولی تا دن اس تپوسو کا خوراک پخول چل والا ورزی ہو کنا یار ولی اللہ تم کو کھانا پکانا آتا ہے؟ نہیں اس کو ہم کو پتہ ہے نا، ہمارے سے تم بہتر ہو ماشاء اللہ. کیوں ہم کو بھی نہیں آتے؟ میں مرد ہوں تم نہ مرد ہو، نہیں تم لڑکی ہو. عورت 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 میں مرد ہی نہیں ہوں قسم سے، تم عورت ہو میں مرد ہوں قسم سے، ہم کو غلط ہو. لیکن تم کو پخلے مخلے نہیں آتے؟ نہیں یار ہم نے بولا تھا ولی اللہ ہم باہر کھانا کھائیں گے. دا زمانہ بتا رہا تھا ماں وہ سب پوری کابل کی ماں نہ کالا پہ کابل کی مسافری ہو زمان کور جلال آباد کی. Yeah, Sahil, isko pashto mein na ye batao. I'm going to say it in English. Tell him, be like, if your girl is sleeping all day, then there's no chance of her cheating on you. So don't you like a girl that loves sleeping? Allah, then care Wali. About anybody we cheating. We toho khushala sha, we toho na wadi chista, laka da jinae chika mai ta sara. Raza shpa udai. توغه پدې ډېر خوشاله شې چې ولی هغه پتا مان دوکان شي کوله بل چرته خون بیا نه شتلې ولی ټول رس په خوغه ودی پکټ کې سادیا ولی والله ایک بات بولو اپ سو بات بولے ایک بات کا جواب دو تم لڑکی ہو یا لڑکا ہو؟ لڑکی لڑکی ہو. میں کیسے ثابت کر سکتا ہوں؟ وہ تو میری دیکھو تم کیسے ثابت. نہیں تم لڑکیوں کا رول کرو. تم لڑکا ہو کہ لڑکی ہو؟ تم لڑکیوں کا رول. میں لڑکا ہوں الحمدللہ. ہاں اگر دیکھو تم ثابت نہیں کر سکتے میں بھی ثابت نہیں کر سکتا. میں ثابت کر سکتا ہوں میں لڑکوں کا کاروبار کرتا ہوں. دیکھو نہیں لڑکوں کا رول گزارا گزارا گزارا. ون منٹ میں غلط ہو گئے قسم سے میں غلط ہو گیا. قسم باللہ میں بات کروں گا ماں قسم میں غلط ہو گیا. میں بولتا ہوں میں لڑکوں کا رول کرتا ہوں کاروبار نہیں قسم سے میں لڑکوں کا رول کرتا ہوں. نہیں تو ماں ویلی مل چیز الکانو یعنی خوی بوئی کم پدی باندھی وا دی رہی نہیں وہ بول رہا ہے میں لڑکوں کی طرح برتاؤ کرتا ہوں. تو میں کیا لڑکوں کی طرح برتاؤ کرتی ہے لڑکیوں کی طرح؟ تم کو کھانا بکانا نہیں آتا ہے؟ تم کو چائے بنانا آتا ہے؟ چائے چائے ہاں چائے بنانا آتا ہے. یہ پورا دن چائے پہ گزارا کرے گا؟ چائے اور بسکٹ. یار بسکٹ میں ہمارا پیٹ نہیں بڑھا. ولی اللہ مجھے کوکنگ نہیں آتی مجھے بیکنگ آتی ہے. بیکنگ تم کو پتا ہے میں نے ابھی خیلون میلون چھوڑ دیے شیشہ میشا وہ سموک موک نہیں کرتا ابھی کچھ. ایک دن مجھے بھی چھوڑے گا جیسے ایک ہفتے سے بات نہیں کیا. اے ادھر دیکھو ہمارا عزت کارا ہو جاتے ہیں پھر میں پٹ کرتا ہوں. کیا ہمارا یہ جگہ کارا ہو جاتا ہے میں پٹ کرتا ہوں. دس یہ تو اس نے گائز یہ مشال کے ساتھ بھی سنیپ چیٹ پہ بات کرتا ہے صرف میرے ساتھ نہیں کرتا. تو مشال جلدی رپلائی کر محمد رسول اللہ میں نے نہیں کیا. تم ایسے لڑکی ہو تم اپنے دماغ سے بولتے ہو. ولی اللہ میں نے ایک ویڈیو دیکھی مشال نے کہا میں تم سے ناراض ہوں. تم نے کہا کیوں ناراض ہو؟ تو وہ بولتی ہے تم بتاؤ اگر تم اس کے بولو تم اس کے ساتھ ون منٹ اگر اس کو تم بولو تم اس کی ولی اللہ کے ساتھ سنیک چپ میں ہو یا تم نے باتیں کیے اور تم اس کے ساتھ ایٹ ہو پھر جو تم ہم کو بولو گے میں سنتا ہوں سب لوگوں کے سامنے. رومی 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 چلو دو دو شیر کا چیلنج لگاتے جو ہارا وہ دو شیر مارے گا. اے شیر کیا ہے میں سارے زندگی تم کو ماروں گا. کس کو؟ تم کو شیر مارے گا. میں غلط نکل گیا شیر جو. اے سادیا ولی اللہ ایک بات بولوں؟ سو بات بولے. جو ہمارے بات دل میں ہے وہ منہ پہ ہے. میں کسی کو اللہ سے گناہگار ہو جاؤں گا نا نو بندہ کیا چیز ہے؟ ولی اللہ تمہیں پتا ہے مجھے تمہاری یہی بات پسند ہے تم جو ہو وہ تم بولتے ہو تو اس وجہ سے میں آپ کے ساتھ کھیلتی ہوں اس کی وجہ سے آپ کے ساتھ لائک اسنیپ چیٹ پہ بات کرتی ہوں. لیکن میں فالتو میں پاگل ہوں بات کروں؟ لیکن میں
جھوٹ بولو پھر گنہگار ہو جاؤں گا. یار اس بھائی نے ہمارا منہ اتنی کیا, اتنے اتنے کیا, اتنے. یار بھائی میں سٹارٹ کرتا ہوں نا, یہ ادھر آتا ہے, ادھر بیٹھتا ہے, ادھر یہ ایسے بیٹھتا ہے, پھر ایک چیز بیچتا ہے, ولی اللہ کو منہ ایسے کرتا ہے. پھر اس کو میں پرتغاخ لگاتا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ, میں اس کو باندھ بھی دوں گا. جمع ناڑے کی بات کر, چوکڑے کلی والا والا من سڑے چرتا سمے پپی رولی گی تم کیوں غلط بات کرتے ہو اس لڑکی کے ساتھ؟ یار میں بول رہا ہوں یہ پیاری دکھ رہی ہے سادیا, تم کیوں دکھ رہی ہے؟ یار تم اس لڑکی کو بولو اس کو کتنی ہاٹ لال لال ہاٹ ہے. اوف دا خوا ہو بیا اور دیکھنا ماشاءاللہ لڑکی کشف کشف جی شنو نے کشف ولی اللہ کیا ہو گیا؟ ولی اللہ چلو ان کی باتیں سنتے, تم ان دونوں کو میوٹ کرو, بات سنو. میوٹ ہے میوٹ ہے میوٹ ہے, بولو تم. نہیں ہے میوٹ, قسم سے وہ لڑکی میوٹ ہے, ساحل نہیں ہے. بےچاری لڑکی کا ولی اللہ. ہاں ہاں ساحل بھی میوٹ ہے, ساحل بھی میوٹ ہے, جھوٹ بول رہا ہے. کیا بولا تم مجھ سے ناراض ہوئی ہو؟ کشف ہم دونوں میوٹ ہیں. میں کیوں تم سے ناراض ہوئی ہو؟ تم مجھے واپس سنیپ چیٹ پہ ایڈ کرو نا, کہ میں اپنی امی کو بولوں گی, پھر میری امی تمہیں سنیپ چیٹ پہ ایڈ کر کے پھر سنائے گی تمہیں. میں تمہارے ممی کے ساتھ باتیں کرتے ہیں یار. رشتہ رشتہ مانگے گا؟ رشتہ نہیں نہیں, تمہارے ممی کے ساتھ فرینڈ دوستی کر سکتا ہوں. میرے ممی اس کو اتنا پسند کرتا ہے ولی کو. یس یقین مانو, یقین مانو واللہ سیم سیم قسم سے بہت پسند واللہ سے. میری میرے گھر والے بھی اس ممی کرتے ہیں اس کو. ایک بات بولوں قسم سے, میں اپنی ممی کو ریسپیکٹ دیتا ہوں, سب کو ممی کو اس ریسپیکٹ کرتا ہوں. اس کی ممی بہت اچھا ہے. میں اس سادیا کی من کم گناہ کرے ضروری, لیکن وہ جو آدمی تم نے دیکھا ہے وہ تعریف کا محتاج ہے, جو آدمی نہیں دیکھا ہے وہ تعریف کا محتاج نہیں ہے. لیکن سب کو ممی اچھا ہے, لیکن سب کو والله چپ واحد په دنیا کې یو مور د چ خلکو ته ګران ده. صحیح ده, مور دی وای نه همیشته په خېټه وګرځي به در سره ها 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 زحمت زحمت زحمت. رسول مې قسم دې ما ته کله کله وای رسول مې کو په خو بده دنیا پوي شو تختیدل ایران وا دی ورېده اون په غلاره وتلی نو ولا کوم دې د جون خو غلی دی, یعنی سړی مزوی مخې ته وګرځي سترګې په خوږي شي زړې په خوش. واقع دې مور موري واقع والله چې په ما باندې خپل مور واقع ډیره ګرانه ده. اللہ تعالیٰ دی والد ہر سڑی مور جو اندائی لری او چی چا مریض خودے دو تو صحت ورکی آمین او دی چا چی نئی وادی ری دو خودے پاک دی بس آغا دنیا و تخیستا کی آمین. نن میں رور پاکستان کے دو مور پا جولائی کا سریخ ہو جڑا لی دا اوگر مونگ تا پہ میسیج کے بھی مور سر ہوئی سا ظالمان مور سر لگ سمشی ولی مور میرا روان نکن لگو خود ساحل نو غستا لائف گوری دیر پا مینو گوری ستا لائف ہو زکا ستا طرف تر ازم ہم چی گپ لوگو زبیا مور گوری ډیر ډیر تا په شوق ګوري ولا ماته ډیر په ملیون زنګونه وي مونږ ستا لایف ګورو ا دېره ده خو کورواله ګوري کار سو هغه خان دي درته ولا ګوري واقعد نو زمنګ خپلم خپل په سور نه ده لسه ولا کډیران یګا نیم بازی خبره کوي و ساحل نو واسطه گزاره کړه ده مخ ته ساحل نه مته میوټ کې نه نه سادیا بول میک شور هی ایڈز می بیک ان سناپ هیر ائی ایم گونا گو ټیل هیم بای یور سیلف نو نو ائی وانټ یو yalla no, shukr no tell him by yourself you are independent lady ya koi so hi pata na chup kar so hi pata na tum logo ke sath baith baith ke na mujhe pashto aa gayi hai thodi bahut bali koi kya bar tu hamza ha oh main khud bolungi chal khud bol le bhi wo to tu abhi har jagah se unfriend hai tu kya bol legi ha love you bro man no ناراض مت ہو جاؤ, لیکن اور کچھ باتیں ہوئے تمہارا دل دکھی ہو جائے معذرت
Allah Hafiz, bye. No, no, no. You're talking to me? Yeah. Yes. Kashyap. Yes. Mera naam Kashyap hai, Kashyap nahi hai. हमको क्या पता माजरत वगैरह कर रहा है कुछ वो बोल रहा है कुछ बुरा लगा कुछ कुछ दिल पे लगा तो ऐसी माजरत कर रहा है दिल बाजार ना हो बस नो आई डोंट फील एनीथिंग बैड पर सुकरा जिक्को दादे मतलब दे ना वाला जो हम दा जिने नास्ता द कनसड़ की बेचराशी हां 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 खड़ा हुआ है दो घंटे ना डेढ़ खजी ने सहल यू सेड आई एम गोना गो ओके नो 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 आई एम सेइंग He's la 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 yes no problem my friend big love big respect allah hafiz bhai yeah yeah big love yeah. big love kashyap big love yeah take care bye bye big love sadia tum to bas kat mein late hi rehti ho tum kab se late hi hai sadia main bathroom jaati hu main chinin se uthi hu main jata hu अपने मुंह खुला कंगाल करता हूँ मैंने मैंने मैं बहुत मेरे सर में बहुत दर्द है मेरी आंखें दर्द कर रही थी इस वजह से मैंने कहा मैं ये नींद से करता है माँ कसम मैं कभी कभी 5 बजे उठी सोता हूँ ये वाली एक्सीडेंट हम शबे उधर दिमाग के तुम्हारे आंख हुई एक्सीडेंट की वजह से वो ये वाली लेफ्ट वाली या राइट वाली मोटी है थोड़ी टांके पे और तुम वाली बोली कोई मुश्किल नहीं जो इंसान सख्त और तकलीफ देखता है उसको अल्लाह को याद करता है अल्लाह उस कोई अभी तुम सख्त और तकलीफ राजिम पे इंसान मान दे पर चला और दे बेशक नील रिक्वेस्ट भेज रहा था नील को ले लूं नील को नहीं नील आगा दगा याद है आगा नूरजा दे कैसे खबर तू है जी कैसे को सर खबर है ना को लेकिन वो उसको ले लूं वलीउल्लाह मैं जाओ तुम्हारी मर्जी जाओ अल्लाह हाफिज बाय गुड नाइट रवली तुम्हारे सोना पसंद करो सोना सादिया के बाद सादिया यू लीविंग शर्म मरम की तुझे कुछ बात नहीं सादिया वली जब नहीं होगा फिर एक बात बोलूंगा अकेले में तुम्हें नहीं बोलो फिर बुरा मान जाता है नहीं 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 बोलो वली तुमसे प्यार करते चलो बोल लेता हूँ है ना वली मैं सादिया के साथ झूठा वाला प्यार नहीं करूंगा क्यों मैं झूठा प्यार करूंगा अल्लाह हमको पकड़ेगा तुम बिल्कुल वली वाला तुम्हें भी बताए मैं यहाँ पे नहीं बोलूंगी वली और सादिया लिसन मैं यहाँ पर सादिया सादिया वेट सादिया चीजें मुझे नहीं पसंद तुम्हें भी बताए मैंने सादिया बट यार मैं उठी हूँ तुमने मुझे सही से लाइक ब्रो जब लड़ाई होती है जब गुस्सा होता है तुम बात करके वो बात सॉल्व करो तुमने नहीं किया तुमने एग्जैक्टली लाइक मुझे रिमूव कर दिया इजाजत वाड़ा मां मैं क्या सादिया वेट ए चुप सादिया मैं जा रहा हूं तुम दोनों बातें करो समझे वली अल्लाह पामान से खबर बद लगी दिली सादिया कुछ बुरा लगा माजरत सॉरी दोस्तों टोल तो हम खा माजरत सॉरी के चामन से खबर बद लगी दिली लव यू वली वली लव यू ब्रो लव यू सादिया रिजल्ट बता देना फिर मुझे लड़का है तुमने इसको क्या मसला है रिजल्ट बता दिए नहीं मुझे नहीं पता क्यों रिजल्ट मतलब तुम दोनों दोस्त बन गए कि नहीं ये वाला रिजल्ट या वो मजाक कर रहा है कि तुम्हारा बच्चा हुआ है लड़का मजाक कर रहा है मजाक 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 हम दोनों का नहीं उसने गलत बात की है ना इस बात में तुम ध्यान मत तो हम पहले भी ऐसे बात कर रहे थे लाइफ पे नहीं लेकिन कोई मुश्किल नहीं है तुम्हारा तो अभी सोने का टाइम नहीं है लाइफ बंद करने का अभी हमें बर्बाद हो गया क्यों बर्बाद हुए क्योंकि हमारा दिल नहीं है उसको जोर कमजोर हो गया क्यों बस हो गया ना यार अल्लाह तुम मेरे साथ जितना भी गुस्सा करो लेकिन मैं तुम्हारे साथ गुस्सा नहीं कर सकती हे वलीउल्लाह मर भी जाएगा किसी पे गुस्सा नहीं करेगा किसी के साथ झगड़ा नहीं करेगा ठीक है वो दिन नहीं आ जाएगा वलीउल्लाह यार मेरे भाई यार उसको प्लीज बात करने दो फिनिशर प्लीज यार उसको मत बात करने नहीं है उसको नम एफ आई फिनिशर है फिनिशर
उसको प्रेशर खुद कंट्रोल नहीं है, हमारे प्रेशर भी कमजोर करता है। नहीं फिनिशर, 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 फिनिश, फिनिशर, फिनिशर। लव यू दोस्तानो मनना। तो मतलब हम दोस्त बन गए, मतलब तुम मुझे स्नैपचैट पे वापस ऐड कर रहे हो? आको को, आको को हाँ ना। क्या मतलब हम दोस्त बन गए, तुम मुझे स्नैपचैट पे ऐड करोगे वापस? कोई मुश्किल नहीं है, मैं स्नैपचैट तुम्हारे ऐड करूंगा। लेकिन मम्मी के साथ बातें करना है। तुम मेरी शिकायत करोगे उसे, फिर वो मुझे डांटेगी मेरी मम्मी। एक बात बोलूं? आप 100 बात बोले। तुम्हारी मम्मी क्यों इतनी अच्छा है? तुम बेखंड हो, तुम क्यों अपनी मम्मी की क्यों नहीं जाते हो? लव यू ब्रो वहीद, लव यू, लव यू। तुम अपने मम्मी की जैसे होता ना, फिर इतनी जिंदगी खुश हो जाता ना। अल्लाह खैर करे, बोले अल्लाह। आंखों की भी मार्क्स है, कसम से मैंने अभी देखा है, पहले भी देखा है, लेकिन मैंने देखा नहीं है कि सोता है आदमी हो उसको आंखों के भी मार्क्स। नहीं सोती हूँ इसके साथ में, ये क्योंकि मुझे ना जब मैं सुबह सुबह, क्योंकि आपको मैंने बताया था मैं रात को लाइव जाती हूँ सुबह सोती हूँ ना, तो इस लाइट की वजह से मुझे फिर नींद नहीं आती क्योंकि मुझे पूरा लाइट ऑफ नहीं, बंद करती हूँ फिर सनलाइट आता है, देखो यहाँ से सनलाइट आता है तो उसकी वजह से, रोशनाई की वजह से मैं नहीं सो सकती, तो ये पहनती हूँ बस सो जाती हूँ। तुम्हें बहुत ज्यादा परेशानी भी है ना? हाँ तुम्हारी वजह से। मैंने तुमको खत कुछ गलत बोला वहीद, लव यू ब्रो। टोले दोस्तान ने मना नहीं, निम्बाज नुम नाराजी दोस्तान बख्श के हुए, लव यू दोस्तान मना। हमारे पेट में को खाना वगैरह नहीं है, मैं एक नशा करता हूँ, सादी नशा नहीं, नान की, नान की रोटी की कसम से। मैं आपके लिए कुकिंग सीख लूंगी, मैं कुकिंग क्लासेस, मैं अम्मी को बोल दूंगी मुझे कुकिंग सिखाए। कुकिंग क्या है? खाना पकाना। उसको तुम सीखना भी पड़ेगा ना, उसको जरूरत है। हाँ तुम्हारे मम्मी को सब आता है? अच्छा साजा एक बात बोलूं, तुम इतनी हो, इतनी छोटी छोटी हो कसम से। आज आज मैं अच्छी से लाइफ लाइक मेरा अच्छा लाइफ गया, तुम्हारी वजह से मेरे इतना खराब किया, वल्ला वलीउल्ला तुमने मेरा मेरा दिल चूर चूर कर दिया। क्यों मैंने तुमको गलत बात बोला? हाँ मैं किसी आदमी की आदमी को भी नहीं बोलूंगा, लेकिन तुमको क्यों बोलू वलीउल्ला? तुमने मेरे सामने बोला आई लव यू मिशाल, वो एंटरटेनमेंट के लिए था? कब कब? उस दिन वो मिशाल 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 वो सो गया। कौन वाले मिशाल? मिशाल को दो लड़की है, दो मिशाल, वो जो ग्लासेस पहनती है वो वाली। मैंने उसको बोला आई लव यू मेरे सामने बोला, मैंने उसको स्टाइल से तुम्हारे सामने बोला आई लव यू, उसको नहीं बोला, उसका नाम लेके उसको बोला, मैं हम दोनों से बैटल कर रहे थे, तुमने बोला आई लव यू मिशा, ऐसे किया। हमको रिस्पेक्ट देता है मैं उसको कुर्बान हो जाऊंगा ना, तुम हमको रिस्पेक्ट देता है मैं तुमसे सारे बदन कुर्बान करूंगा। ये तुम्हें क्या मसला है यार? अभी तो वलीउल्ला पता है जब हम दोनों बेड में सोएंगे ऐसे ना, तुम फिर मैं ऐसे देखूंगी, मैं उसे उठ के ना, यार कितनी ऐसी खूबसूरत बीवी तुम्हें जिंदगी में मिली है मेकअप के बिना। नहीं मैंने नहीं देखा फदी अरमान को मैं गोर था, और इस अरमान की वजह से मैं कब्रिस्तान पहुंच गया। वलीउल्ला
जी मैं बंद करूंगी। मैं भी बंद करूंगा वाला, मेरे पेट हमको बोलता है कुछ डालो कुछ डालो। मैंने बोला हाँ ठीक तुम खाना खाओ, जो फ्री हो मुझे मैसेज कर देना, मैं रिप्लाई करूंगी, ट्राई करूंगी। ओके अल्लाह हाफिज़। मैं टाइम पे ओके ओके बाय। लव यू ब्रो। زیبال یہ دوبئی کی دا خزی دا چی والی غٹی کی لکہ دا چی غٹا شوی ہی آلتا آلتا خکلی خکلی شیان ملاوی گی کنا دوڑی دیر دیر دے خکلی خکلی رسٹورانز دے دائی وجہ نا ہر زی کی رسٹوران شتا دے دا غشتا دے دا خبر ہمکا ہوا گائی سب سال میں گے ڈبل تا شیخان سنگا دوڑی خوری اگا پتنان اگا غٹ اشه سنم ده اوخ اوخ پوخ کرده ورطا چه اول ایسه ده نسری زمان اوخ ولی اوخ گوش چه کنا که سب سامنه که جلدی جلدی دبل تاپ کر هلو در 400 بنده بیٹھا جلدی جلدی دبل تاپ اتنی دبل تاپ اتنی تیز ہونا چاہیے کہ یو دفعہ خورم کرنا یو افتی خیر میں پدار دے اتنی تیزی سے ڈبل تاپ کرنا یہ چھا زم نکی گی ددو دار ڈبل ٹیپ والا جینے زبان نکم یو خبر دتاو کم زیبا آلتا گورا دیرا غاٹا بھی سایی دا جیسے کمزور ہے کٹ خوتا تا ٹنگی دیم نشو نا دلتا ماتا مسافری خراب کرو دلتا دی روک جان باقی دوبئی کم تو مسافر آوے نو نا دوبئی کم تو اے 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 کری کئی کری کئی تا میک بن کڑے والتا لگئی بیتا لے پولی را غلی اداو دا سڑی دور دا لاب یو لاب یو دوستانو مننا ملگرو پلیز ڈبل یو ڈبل ٹیپ لائف شیئر ڈبل یو پر مکایا وست آواز رہو ہے تلو سیدہ ملگرو لائف پلا شیئر کے ڈبل ٹیپ کو بن کو بن کا لانو یار آفرین زخوائے تو سو ٹولو لپور زی خزان کا دری دری خزانی تو سو خائم اتاق ورس پر ورس غمبوری غٹے تسو خوری داو دا سڑی لور دا آل تم لگیا دل تم لگیا دا سوک تا وائے ویلی ملگرو ڈبل دا دا ڈبل ٹیپ والا جنہی سا دا من ولی تا چاہتا ہوں تا تا لگے منو تو ما یا دے لگے منگ سرم لگے لاب یو برو زنور سر چیتا لگیا لاب یو برو یا افغان تینکی ہو دا چاہ سیم نیم لگیا بس ای نیات از دقا چل مخی و تلتا ما تا معلوم ہے احمدو لابی برو لابی برو بی نا او بی اے لابی لابی دوستانو مننا دیگانی نو خوی زمان پشانتی غل ویست ورد ہم دیگانی نو خوی غل ویست زمان پشانتی خوالی دوم رخوان تی کنا لاب یو برو احمدو لاب یو برو بیگ لاب بیگ ریسپیک زیبا او ولی دی جنے موادہ نے دیا کڑے ہو دیسی پڑسی دلی دا ناوادہ کڑی جنے والی پڑسی گی پڑسی گی مطلب یعنی غٹی گی آغا خاون آغا دیر خا خیال کئی کنا دائی وجہ نا دیر خا خاون دیر سنگا خا خیال کئی وعدہ نا دیکھڑے یا احمد السلام علیکم تیجی آغا وقت کو ورسپ چاہ سر لگے دا خبر کئی بیزنس سای دا وعدی وری دیسی ہوتا ہوگو رہا نا نا سے خبر نا دا لائی پونا کی راجی آغا سلسل یاران لری تاوی دیسی نا دا قواران میدی سو سپینی سپینی خبر کو ولا ما کی نور بلو چاہو اے ولی دا سی مو آیا زن تا کور کی خبر کو ما نو خود بیا کور کی خبری ہوکا لائی بان کا کنا تت سوئے پو وڑ سپون لگے ہوئے ٹرت او پرتم ساس کڑی نی میکم بن کڑے کور کی لگے کور سر مور سر خبری مور لواخ ورکا تر آگلی لائب کی تت سکے عجیبا خبر ہے کہ کار خبر ہے نکو دا کار خبر ہے مکہ مور لدی واخ ورکا پا لائبونو کی تسش لاق لگے تا کرے کئی مخلوق
خدای پاک دا ټیک ټاک است نس نابود کی امین چې دا پیغلې میغلې دې زده ورکی شي امین زه خو پیغله نه یم ولی ما ته پته چې ته پیغله نه یم ته خو پیغله نه یې نو زه خو بوډا شوی یم اوس خلاص ته خو زما د مور نه مشره یې ما ته مې یاد دا واده کړی وې ستا به څلور نیم سوه بچی وې اوس خیر دی ملی مګر ډبل ټیپ لای شیر خدای مې اوس نه بعد درکې ان شاء الله نا دا دوانه زمنګ د افغانستان ویار دی نرشه یو د پاکستان ویار دی یو د افغانستان ویار دی صحیح ده ماشاءالله دې خټکی خټکی مخونه خوده ورکړی دی اے ودونه او خپل ژوند جوړ کړي والله زکل کل خپل ځان تم خیره کوما مجرد تیار یم اوس یو نر برابر شي کنه اے ته وعده کې تا مولا جوړ شه ذات مولا جوړ شه یا شاهی جوړ شه یا مولا جوړ شه زیبا که ته سبا ما یو سړی ته پنیکا نه کړی زب دین دوبه چم دومره مجردان په اروپا کې پراته دي ام په دغه کړواسه کې پراته دي په کړواسه کې سوک سوکي ز ټول پیژنا قسم دې زی ګریب کې راجیکا کې دغه تاسو ما دونه ملګری پراته دي جهات نه لري خو یو مالداری ګوره کنه مالدار او بزنس دې وادي لري د مسافر په لاره او سیدا سیدا قبول می دی ته واش صف نمبر یې سندګا په ان باکس کې دې ځوان سې کوم کنه د مسافر ژوند کنه زیبا کتا واده وکړه کنه او تا ما ته ونه ویل چې ولې کور دې ودان د ژوند په خوګو دې مړه کړم خو آیم خو ته واتس اپ نمبر سند کنه دې جنې ته وګوره کوم وخت چې بالټې چولې دا دې جنې دسی دسی ګوره او بټس میک پی بن کی او ته لګي نو کوم چې خبرې کوم انا اوم د تا مسلې چې خبرې نه کوم اوم د تا مسلې نو نه پراغلې من سره تاسو په لې خبرې کوي کنه نظر ته ګورم یو د لبل رام یو د لبل رام هلو السلام علیکم کې ان شو نه یو راه ایس کو بولو دا څوک دا یو نی شو هوري ولی الله ایس کو بولو شو نه یو راه ہے 1 منټ ابي یو ابي دیکھو ابي دیکھو شو نه یو راه ہے ابھی بھی نہیں ہو رہا ہے اس کو اے دوبارہ ریکویسٹ کرو دوبارہ میٹ کرو دوبارہ ریکویسٹ کرو اے قسم دے شینن میک اپ نہ کڑے خاطر دی نن پاس لی روپ کرا گلے وا قرآن می دے کتے دے کتے جہاد آغا مسکین لوڑو آغا فکر کی پر اختیار کی زنخ کارا نو نه میک اپ نہ کڑے وا دے رے غولے پڈانگو وال چٹی تدی تو گورا ماشاءاللہ دی غومبرو ته وند تاسو را د اوتار کې څوک دی جنې ها څنګه چې دوه څه همدا تاسو را څوک دی په دې اوتار کې زیبا تی راجیک کیا څوک نه دی آی کمره کې دی دای ډیر خجینه دی ولی خو پلیز مسخره ما کوا غ باندې پلیز زه ته کوم زه په مسخره کوم خجینه دی ما اوس اگر راغلی اگر راغلی نو ډیر خجینه دی بیخی دیران شي زیبا چې په ټیک ټاک کې دي جنې ځان ته ځان وځما خو ته برازي هدايا دي ها هاي دولي سلام علیکم او اواز آ رہی ہے میری ہاں بیبی ڈول پسند ہے کیسے ہو عورت یہ چوتھا والا جو ہے یہ کون ہے کون نظر نہیں آ رہا کوئی مشکل نہیں ہے تم کو نظر نہ پڑے گا اچھا ہے ولی اللہ ہے گلالئی ہے آپ اور میں ہوں گلالئی نہیں نظر آ رہا مجھے کوئی مشکل نہیں ہے وہ تم کو آ رہا ہے بالکل بلائنڈ ہے اور ریل چل رہی ہے ابھی ٹھیک ہے آپ ذرا دیکھو ہاں ابھی ٹھیک ہے تم غول خورے ہے تم زیبا نا شوقیق زیبا میری طرف آؤ نا اچھا ٹھیک ہے پنشمنٹ ہے ٹھیک ہے نہیں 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 ولی ولی پنشمنٹ بھی ایسے ہی تھا سر کے نم نو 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 پنشمنٹ نہیں ہے پنشمنٹ نہیں ہے کون آٹا اور عورت تم کیا بولتے ہو ولی دا ڈیر خجینے دا دس پیج انم بیبی ڈول
بیبی ڈول نہ دی دے بل دے ڈولی دے ڈولی زور تا بیبی ڈول بل دے اے تم موبائل میں کیوں مصروف ہے ہمارے ساتھ باتیں کرو یار زدہ پلار پچھٹ کے دی گوتی ہوں بیخی غگاوے ماں کلی والے گلالائی جی اللہ دی زمان سر و شرم آوا یا تنها سلام علیکم خلک ډېر د سمې خبرې ولي سامي خبرې نه ته سامي خبرو پسې مونږ کلی ولټو پیدا مونږ خبره وه زیبا دا میوزیک دی بند که مړه یاره ته خو ښه جینۍ یوازې ته بند دی بند دی بند دی هسې آواز جک شو بس نور قصه وکړه ولي ولي ته دلته پکړواسې خو کله راځې ولي زه سبا ځم جرمني ته مرګرو ډبل کې پلی تو ولې دې دای ته راځې هلته پاسپورټ راکړي بیا درځم ولا زما خو تبر چې دا اوس درشم خو چې ومې نیسې ولته مې کېنې لایفونه رانه پاتې کېږي وات قسم دې کړو چې ما دوه میاشتې جیم تېر کړی نو مه راځه پرېږده ما ته استاد مېلاو شي بیا اجازه زه چې درلم وازرې دلته یې ونیولم ما ته یو پارسیوال جینۍ ویلې وایي تا نه بل لیونۍ نشته ما ورته وویل ولې خلک داسې ځي ته بېرته داسې راغلی ما ورته وویل مالې بس څنګه کېنې زیبا که څوک درته پیدا نه شي انشاءالله تعالی په نصیب کې یو بل ته خیجو قسمت پوړی ده نه نه ویلي یا مامه ده نه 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 خدای تا ته ډېر ښکلی جینۍ درکا ما ته یو ښکلی هلک درکا یا بی ام دبلیو یعنی ته ما ته نه جینۍ ښکاري او نه درته زه هلک ښکارم ما ته پته ولګېده نه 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 زما ګزاره تا سره ته رانږدې شوې وادې ورېده خو دا ګلالۍ نه زما ګزاره تا سره نه کېږي ولي ګلالۍ ته ډېره رشخاند کې ولې رشخاند کوم او زیبا ته څه نه څه خبرې وادې ورېده زرو په قدر زرګر پوهېږي نه دا یې تو ای تو ای تو نیمه نکاحو دی ټول ټیک ټاک جینۍ سره خلاص شوی دی ریئل نکاح خو مې چا سره نه شي چې ریئل مې وشو بیا بیخي لایف نه راځم تو یې قسم وخوره قسم دی که برا وا دا دونه وخت دا دلته دونه خبرې کوم ځان له جینۍ پیدا کوم ولې هغې خپلې جینۍ سره بیا خبرې نه کوم ما دومره زړه مې ډاډه نه یې تا خبر باندې ادبار کوه ادبار وکړه زیبا ادبار وکړه والله چې ادبار ونه کې بي ادبار مه کېږه انشاءالله مشکل نشته زه خو همیشه یې تعالی لپاره دعای کوم انشاءالله خدای قبیل یې کړي خدای تعالی لپاره ګوره انسان هغه انسان دی چې د بل لپاره خیر غواړي وادر د خپل هم په خیر کې غواړي اورا بل بل پرابلم اوس اگر خدای نه خواسته زما اوستا واده شو کنه یعنی خدای نه خواسته خدای نه خواسته نه وته خدای دې وکړي ښه تو اورا کنه بیا یې خلک څه فکر کوي خلق څه فکر کوي ولې دا الا لا لا تو یې معنا لس کال وړوکي ای میږي ته چا ویلي وادي ورېده چې ولې داسې کمزورې هغې راته سې مه ګوره لالا دې غمونه خوړلې زه ستا نه مشر یم خو بس Thank you.
ايه تاسو دواړه لاړ شئ یار ما زه با پرېده وای مینی خبرې کوم زه الله پامان ګلاله الله پامان ای دور الله پامان زه زه ولا ما ته پته ولګید چې ما ته نور څوک نه پیدا کیږي بیبی دور جاو الله حافظ بھائی ٹھیک ہے دالی اللہ حافظ اللہ حافظ نشه په ورو لگا زیبا چې څوک ریکوست نه راځي صحیح ده زیبا دومره را باندې خوګه لګیږي نن سبا کې کنه زکه د وجود نه کوم شوی قسم دی یو خبره ده توکم زیبا یو خبره وکم د انسان د یو انسان یو چیشه خوبی چې هغه انسان ته انرژي ورکړي تا تا پته چې تا کې څه خوبی ده خبره خندا اجار اجار زی تعالی په ټول ورځ ځاسې خولای غي غن آسه زیبا تاسیس بند کړه دا ته غبن کړه غانی بند نکم خاو کې اوکې بند بند شو یعنی زی تعالی پر همیشه خپل خولای آسه جینګو باس پرېګدم نه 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 هر ټیم خوله م جینګا وا دی ورې د بس د قصه خده دا کله کله چې خان دې سیدا خاو ویلیو اوس ما ته وایا یا زما لپاره سنات جوړ کا دی وطن چې زه خپل عمر وړو کې واچوم یا تا خبره نشته ری واده ورې چې تا سونه عمر جینی سره واده وکړو یا ته سونه دا سونه دا ته دا سیستم نشته دلته د دوه کسانو ودونه کیږي یا یو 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 کس سره واده کیږي بس دلته دوه ودونه نشي کولای صحیح ده نو ما ما ته ما ته مشکل نشته نو حکومت ته سره مشکل دی دلته خو دلته داسې اړیکه اسناد درکوي تاله خدای کې کې اول تا ته درکي ما ته خو پرېږده ما ته راکړی دی ګو کړی نه دی او زه بیا یې کینم دای غم باندې چې ما ته هم درکي و زه با ټوله پران صدر ته په بیا خلم خدای پاک دونه روپۍ راکړي امين امين تال پیسې لري کنه لري دای اول وای ما دې قسم نه د ګاډي شوق لرم نه د کور شوق لرم چې ته څه غواړې ما غدر تا خو نه لري زه خو لرم کنه یار زما زه تا خلم زه در تا خلم کنه پیسې لرم ولې نه لرم څومره پیسې لرم ولا پیسې خو خېډې لرم قسم دې ځکه وز زوی مواد لري د کم یو نیم باز سړی چې د کم شیز نه د غشي یعنی د کورا کم یو سړی چې کم شیز یا پروت مروټ یا کم کباب ما باب یو چې خرڅي دا غینه د انسان زړه مړیږي و زما سره پیسې شته وادي لري زما د پیسو نه زړه مړ انجان انجان هیڅ مشکل نه زه تا خپل اکاونټ نمبر را سند کوم تا ما ته سندي کوا خزي ته لپاره یعنی خزانه کې زه خپل خزانه باندې پرېږدم خو دن ته راشه د خزانه د پاسه ټول ته واخله کنه مش نه هلته پرابلم دی هلته په خزانه باندې غټ مار ناستی ما ته په اکاونټ کې سند کا ګورا هر څه به درته وسپارم ته پوهېږه پیسې دې پوهېږه ولله زه خو راځم مشکل نه ده خو زه یې ډارېږم که نه تو یې په اکاونټ کې اول سینډ وکړه بیا زه راځم راځم مې پرېږده پرېږده تا یې ماته په اکاونټ کې سینډ وکړه زه یې تا پیسې خیال ساتم نو خو چې ته ما سره وعده کړې د پیسو خیال به ته ساتې نو واده خبرې مشکل نه ده واده خبرې بل خبر ده د پیسې خبرې بل خبر ده کنه ګوره زما خبرې ته غوږ کېږده د انسان واده وشي که نه دا دواړه داسې شي لکه یو دا دواړه لاسونه لکه د انسان ټول وجود زما مال او جایداد د چا کېږي ستا مال او جایداد د چا کېږي که تا سره یو روپۍ هم نه دغه ته شي نه شي چې دای پیسې پسې زه تا سره واده کړم اخر هم ته قرضدار ماته خیر د انسان چې تا سره واده کوي اول د هغې ډیټیل ګوري د هغې ژوند زندګي ګوري که نه قسم په خدای کې بیا ټول اروپا ما پسې بیا ګرځي کېدخبره ده ته کوم مړه زیبا ته خبرې ته واک نه ږدي او خبرې څوک چې چا سره واده کوي د هغې سره اول د هغې ډیټیل ګوري د هغه ژوند ګوري د هغه زندګي ګوري دا څنګه کېني څنګه ناسته پاسه د خبرو د لهجې نه ورته پته لګېږي دا څونه اوبو کې دی څوک نه کېنه دی څونه دروغ وي څونه رښتیا وي ته اوسه ګورې لایبونه کې رالم تاسو ما دروغ وایي که نه یار ته خو مکمل دروغ وایي په سوشل میډیا کې تاری قسم وایي زه دروغ وایم نه دی بل جنکه اون سره ټولو ته قسم خوري کې زه تا سره واده یې کوم ارزو 1 منټ زو 1 منټ 1 یو دقه الله من قسم یا
الله من قسمي چې څه مې په زړه یاغه مې په خوله ما ته زیاتره خلک وایي ته د خپل ژوند خبرې دلته لیب کې مه کوه زه ورته یم چې څه په زړه یاغه په خوله ولې دروغ وایم مسلمان نه ولې پټه کړم چې د الله نه نه پټوم د مسلمان نه ولې پټه کړم سا جج شو خو الله پاک خلق ته جج نه کوي کنه انسانان دلته ناست انسانان ته جج انسانان جج ته به نه ګوري چې د الله سره د رابطه ښه صحیح کنه انسان چی شی دی جج ته څه وایي ملګرو په پښتو کې څنګه وایي چې یو یعنی زه چې وایم کې مانه جج هسې مه کوه چې زه څنګه خبرې کوم جج ته څه وایي جج یعنی مونږ ته څه پته ده مړه تا زور ما وها دلتا زما ملګری قایزا نه قضاوت وشوی یعنی الله پاک خاص قضاوت خو نه خو دلته خلق قضاوت کی ګور زما خبرې ته غوږ کېده که د خلکو خبرو ته یو سړی ځان ونیول دا شته ژوند به دې پاڼې پاڼې شي زه ته اوس خبره وکم کنه والله په دې کې 100% خلکو کې به دې 40% یا 80% به دې صحیح یادوي 10% به درپسې کنځلې کوي 10% به درپسې غیبت کوي ته به چا خبرو ته غوږ نه ږدي چې چا ویل زنده آباد ته کور دې ودان چې چا ویل مرد آباد هغه پوه شه والله پوه شه که چا ویل چې ته غلط کنځلې درپسې ته پوه شه والله پوه شه الله ته سپاره مخکې به زمونږ خدای پاک په یو انسان باندې په هغه ټایم باندې د ګنا سزا به ترې اغستله بیا زمونږ محمد حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پیدا پرده راواچوله چې په دې دنیا وادرې د انسان نه ذلیله کیږي او نه لالنده کیږي هغه دنیا ته زور وسوځي که نه په دې دنیا باندې انسان وادرې د شرمېدلو او د غلا د غلط کار د زنا د هر څه په دې ټایمې پته لګېدله اوس پرې ولې نه لګېږي چې زمونږ خدای پاک اوس دې ټایم کې پرده راچولې که نه هغه دنیا کې به سره خوښ شي دا نشته دی یو خو چې زمونږ پښتون مړ شي که څو په خدای چې وروسته بیا دومره حرمان او افسوس او د مچ په شان دې پسې دا چلونه کوي یو سوال د قیامت په ورځ د ګیم سوال موږ نه کیږي ولې نه کیږي والله چې کیږي پردو زنانو ته سترګې غړول د زنانو سره خبرې کول والله چې کیږي نه د چې اگر اوس زه څوک نه پنیشمنت نه کوو موزک کیزه شم بیا دای سوال مانه کی دا نه کیږي دا نه کیږي واده رزت خبره وکم زمون پخوانی خلک بچو زرت الته خلک یادوم په افغانستان کې وګور چې مشران به د زنانه به تیریدل سترګي به ټیټولي نن سبا مون په سترګو په جنکو یو بل ولکانو په یو بل کې سترګي ور کړی دي د یو د جنې په دې سي زبان د الک سترګي لګیدل واده رید ام د سترګو زنا ده د خلی زنا شته د لاسو زنا شته د خبرو زنا شته دا ګور هرڅه الله دې مونږ ته د نیکې هدایت وکړي بل الله تعالی دې مونږ په سمه لاره وړي خدای دې زمونږ هغه دنیا خسته کې خدای پاک دې زما استاد جون ښه کړي امين ان شاء الله تعالی زیبا ما او ته په دې باره باندې غږی و سیدا واتساپ کې کوئی لګ خپل نمبر په پرایویټ کې سند غځي تعالی مونږ لپاره اچات کوم کنه سمه ده زه دې ډیر خوښ شم چې ثواب کارونه کوم سمه نو زه د واتساپ نمبر در لګم سمه ده حسینا زه تاسو ته د جون په ولې خبرې کوم الله فهمه خای وګوره ولی اگر تا خپل واتس اپ نمبر سند نه کی یو مالدار خپل یو مالدار ملګری واتس اپ نمبر سند کاغه ته چات کوم سم زه خپل در لیکم یو قسم نشته سلام علیکم سلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام انٹی کیسے ہو ٹھیک ہو میں بہت اچھی ہوں آپ بتائیں کیسے ولی الحمدللہ میں ہاں کټیزه بو ساړه تاسو کې والله نن هم دیش غډاو غډا کسان نه تاسو کولی کیا بولا مجھے پٹانی نہیں ساحل کیا بات کر وہ بول رہا ہے تم سلور کٹ از بٹ سن تم کیوٹ کیوٹ یعنی موٹی موٹی لگ ہیلدی ہیلدی کیوٹ ہیلدی کیوٹ ولی تم بھی بہت کیوٹ ہو کوئی مشکل نہیں میں تمہارے ساتھ کرنا ہے نو پرابلم مل کے کریں گے کب مل رہے ہو ابھی ہے نا ابھی نہیں ابھی میں بیزی ہوں ویلنٹائن ڈے کو ملنا تم اتنی زیادہ بزنس ہے تمہارا نہیں تب کے لیے مجھے شاپنگ کے لیے یہاں پہ گفٹنگ چاہیے نا کوئی شیر نہیں مار رہا میں جا کے شاپنگ کروں گی تیار ہو کر آؤں گی کوئی مشکل نہیں میں تم نے فالو کیا نہیں میں تم کو انشاءاللہ تعالی ایسے شیر ارے ہاں اس کے پاس شیر ہے مارو گے شیر ولی کے پاس شیر ماروں گا ٹھیک ہے ولی خود بھی شیر ہی ہے یار نو ہاں میں تم کو ڈائریکٹ خود جان ماروں گا نا
हाय मैं किसी लड़की को उठाऊं उठाओ उठाओ आरसी मां मदर तड़ ओ रौचत कर रौचत का बस होता अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम कैसे हो ठीक हो वालेकुम सलाम अल्हम्दुलिल्लाह ए लड़की तुम्हें सारे देखना है यार कैसे तुम्हें देखूं कैसे हो ठीक हो अल्हम्दुलिल्लाह ए तुम्हें बोलता हूं तुम्हें सारे देखना है देखती तो है हां मुझे नहीं आवाज कट रही है क्या अभी ठीक हो गया हां बोलो क्या बोल रहे हैं साहिल मैं बोलता हूं तुम्हें सारे देखना है वो सारे देखना है सारी क्या पूरा देखना है पूरा देखना है वो कह रहा है कि हाइट छोटी है या लंबी है बस हाइट देखना है मुझे भी पूरा देखना है वो तो उसको मसला नहीं हो तो कड़ा हो जाएगा ए ले कड़ा हो गया चल अब तू कड़ा हो जा चल जल्दी कर जल्दी कर हां देख लिया पूरा पूरा आगे से पीछे देख लिया अब चल तू नहीं इसमें आधा शक्ल नहीं दिख रहा था शक्ल नहीं ना अच्छा तू शक्ल नहीं दिखा उसको देखो ना तो वो कैसे देखती वो तो ऊपर था ना तुम नीचे था अभी मैंने तुमको आपने दिए जगह भी दिखाया उसने वो दिखा दिया अभी तुम दिखाओ ना क्या देखना है यार तुम्हारा बदन देखना है तुम कितनी मोटी हो हेड कितने मुझे शर्म आती है वाली कोई मुश्किल नहीं ये शर्म तुमसे मैं निकाल दूंगा तो पहले निकालो फिर बाद में दिखाऊंगी अभी तुम हमारे देखना है यार तुम क्या मुश्किल है ओके ठीक है देखेंगे मिलके देखेंगे यार मैं अब फ्रांस में हूं तुम दुबई में हो कैसे देखने तो आओ ना इधर तुम कब आ रहे हो इधर हमारे पास पासपोर्ट नहीं तुम्हें यार तुम खड़ी हो जाओ यार तुम्हें देखना है कसम से खड़ी हो जा इससे पहले वो चला जा खड़ी हो जा तुम खड़ी हो मुझे शर्म आती है मैं नहीं उठ सकती वो चला जाएगा नहीं तो यार तुम पेंचर ये तुम पेंचर चला जाएगा कहां चला जाएगा वली धोखेबाजी नहीं करना प्लीज तुम इधर जाओगे अच्छा नहीं लगता नहीं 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 जाऊंगा एक बात बोलूं तुम्हारे पास कोनाटी बहुत बड़ी बड़ी है वली ये शुरू करी चियो शेचा सरे दागी तारीफ होने की खुबा खबर है ना मैं तो नूरजी के साथ वो नूरजी के पास इतनी है कसम से नूरजी पे खपश नूरजी पे खपश कौन है वो नूरजी खपश पे स्टक हो रहा है स्टक हो रहा है ट्रक क्या है स्टक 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 हो रहा है लैग हो रहा है लैगिंग हो रहा है भाई बोलो किसको भाई ए ए ए अगर भाई ने तुमको बोला अभी मां कसम मैं तुमको दाखिल हो जाऊंगा भाई हमको पसंद नहीं है दोस्त बोलो फ्रेंड बोलो किसको भाई बोलो बोल रहे वो लोग वली को बोल रहे साहिल को नहीं नहीं ये या मुझे बोलो मुझे बोलो एक आदमी के बिना बोलो एक आदमी के बिना बोलो एक उसको छोड़ो मुझे बोलो वली को उधर क्यों भेजा ए ए बड़ा वली पसंद है ओ मैं तुझे बड़ा पसंद है वली तो जाओ उसके पास वली साहिल मेरा दुश्मन है मुझे बहुत हमारा तुम्हारा पनिशमेंट है हमारा प्यार वली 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 गेम जीतेगा उसका डेर होगा जी कड़ा होगा ए तुम्हारे वीडियो में देखूंगा यार तुम कितने हो मैं देखूं ए सर तेरा लिखो मैं थैंक यू एमजी गाइस सारे डबल टैप करो ये सारे वाला औरत वाला वीडियो तुमने डाला है साड़ी साड़ी वाली नहीं हूं मैं साड़ी नहीं पहनती वली को भाई बोलो मैं तो बोल लूंगा भाई उसका मसला ओ भाई दो तू ना कटा खजूर ये वली को भाई ये वली तुम्हारे से कोई दुश्मनी ऐसा बोलता है तुमको भाई बोलो क्यों यार मैं क्यों उसको भाई बोलूं इतना हैंडसम लड़के को मैं भाई नहीं बोल सकती सॉरी लका दोस्तों अगर जोर से जंग करो ये दा खरा भाई तो संग दा कम से कम वली दाओ करो वली दावली उडुंबना वीडियो गाइस सारे डबल टैप करो शेयर करो साहिल एवरीवन टैप करो डबल टैप यार प्लीज उर्दू में बात करो यार ए लड़की रुक रुक वली मेरा नाम एजी है एजी हां व साहिल बनिम जी गुजारा देखो तुम लोग यार फिर से हां खड़े हो जाओ ए तुम बहुत बड़ी हो यार थैंक यू सो मच वेलकम गाइस डबल खोलो यार ये फिर से शुरू हो जाएगा यार गाइस सारे डबल टैप करो शेयर करो यार ए दस सब बोल रहे हैं वली तो हुकुम देता है
ولی پورش پپر دادا پورش پپر دادا پارام آرام بیاو گور دادا دیر شو ویڈیوگان دیر خکولی خکولی ویڈیوگانی دی والا دادی زم مرتنا سم کلا کلا دش پی گورم دادی ویڈیوگانی گوره گوره کونه والا ور نکه اینوره گوره چلو میں جا رہی ہوں ساحل کیوں جا رہی ہے تو یار مجھے نہیں سمجھ آ رہی وہ توڑ دو میں بات کر رہے نا تم مذاق اڑا رہے ہو نا میرا نہیں نہیں میں نے بولا تمہارا مذاق کا جگہ میں نے کچھ نہیں بولا وہ ہم میں اس کو بول رہا ہوں بعد میں ویڈیوز دیکھ لو اور وہ میری ویڈیو دیکھ رہا ہے ہاں نہیں تمہاری ویڈیو تم نے اتنی بڑا وہ اپنا کچھ دیکھ رہا ہے میں اسی جڑا کے ویڈیو دیکھتا ہوں سارے ڈبل ٹیپ کرو شیئر کرو گائز داخ کدا مائی سلما دا زبردست راٹنگ کا والا دے سر گیم ہوگا وہ سوارجن دا کو چڈی تا کہ سارے ڈبل ٹیپ کرو شیئر کرو یار ایک ایک بندہ ذرا ڈبل ٹیپ کرو شیئر کرو پلیز گائز ہاں جی ایوری ون ٹو اے زی چپ کر فیصلہ باد سے اچھا پاکستان میں ہو ابھی آپ پاکستان اوکے او تم دبئی پہ ہو ہاں میں کیا ساحل لینا وہیں پر ہی ہوں ماں صفا کی اسی کی تو تو سنگ ساحل انت تو خور سنگ ہے نو خو بس ذرا ملا ہوں اے ولی او مار تو چرتے ملنے خور اے میں نے کب بولا بہن تجھے اے جی ہم ملے نا کبھی نہیں جی آج سچ بتا دے ولی سامنے بیٹھا ہے بتا اے چلو چلو نکل یہاں سے کٹ والے باتیں بھی ادھر کرو آیا بڑا ولی ہم ملے سمندر کے ساتھ میں ملے ہم لوگ کوئی مشکل نہیں روپ جی تم کیوں جھوٹ بولتے رہتے ہو ولی کو ولی یہ تم سے چلتا ہے ساحل یار ہم ساحل تم سے چلتا ہے ولی اے تمہارے ساتھ اتنے ہڈسم لڑکا ہے تم اس کے ساتھ ملے ہو گفتگو بھی کرو نا نہیں کیوں ملی اچھا مجھ سے نہیں ملی مجھ سے نہیں ملی مجھ سے نہیں ملی زین سے تو ملی تم سے زیادہ ہینڈسم نہیں ہے ساحل تم ہینڈسم ہو نہیں میں ہینڈسم نہیں ہوں تو پھر کیا ہو تم برباد ہوں جی یہ جگہ دونوں بھر لے پانی سے برو مننا دوستانو مننا میرے کو ولی دی سادی سر دے سلان جی کڑی دی ماں چا سر لان جی ڈبل ٹیپ کرو شیئر کرو یار نہ کڑی نہ بڑا قسم دے کڑی کڑم دی زلا رہا اس تو ویسا دی او تو ولی کرو شیئر کرو یار تھوڑا اپڑی ہر ایک پاسا گیا کہ میں کتا کڑے می کے میں موسرا ہے چپ ٹک ٹاک جن کے ور تو نو ادری دے جان مر کی تم خامہ کڑے پرے کر رہے ہو یہ سکور بندے آ رہے ہیں آہو اسلام جافلا کر دے اسلام جافلا کر دے اسلام بہادر پلے کر دے اللہ یہ ساحل کا مجھے پارٹنر بنا دیا ہے نا کچھ بھی نہیں آنے والا کدھر گئے تمہارا پی کے ساحل اچھا ہم جی روخ لگا زال ان پورا زنا رہا گئے گائز نہ دے نشتا غلا ابن دو آف لائن کرنا ہے نا محمد جان بوجھ کے نہیں بولی تیرے پاس ور سے مائی سلمان رٹنگ کا دل دبائس زبد ٹک ٹاک جی نکو دا پارا او گیم ویم او داغا خشیر ویم ارشاد وسنا تو ویڈیو کی ایوری ون ٹوگیدر گائز ایوری ڈبل ٹیپ کرو ایوری ڈبل ٹیپ کرو اس کو ڈبل ٹیپ کرو دا ولی او دے گٹلا ورک والا اس والا اس والا ورک تھینک یو ایوری ون میں کتل یار ماشاءاللہ خڑا کا پکا دا اللہ جس تا نصیب کی تو سر نزدین مننا آمین اوکے بگ لو بگ ریسپیکٹ پنشمنٹ نہیں ہے جاؤ اللہ حافظ بائے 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 اللہ حافظ اور اعلی اعلی خپل اعلی گورو وے سم باسکل یو آلسو بروکن ہارٹ یو آلسو بروکن ہارٹ یو آلسو بروکن ہارٹ یو آلسو ہارٹ بروکن ان شاء الله يا رب كل قلوبكم تتكسر ان شاء الله يا رب كل قلوبكم تتحطم ان شاء الله يا الله ما اشوف واحد فيه قلب سليم قلب سليم يوك قلب مكسور ياس قلب سليم يوك يوك قلب سليم يوك فيرست وير از ماي لاون فيرست وير از ماي لاون وير از ماي لاون والي وير از ات وير از ماي لاون اي ماي امتي جيرلز اي جيرلز My heart, big problem. Wait, wait. From now, I will tell you something. From now, I will tell you something. Any bad word, I will go out. Okay? Deal? Yeah. I have people now here. They can translate for me Afghani. Hey, Afghani. Hey, one hey. Me bad word, why? Me speaking. My speaking. Ipsy girls, my heart. Told. Why me bad words?
طب الحمد لله الحمد لله. Take care because now I have too much translator Afghani. Afghani translator. No problem. Afghani translator. Afghani translator. Okay. One minute. Me, bird word no. Me. Very good. Amazing. We very good. Amazing. No. Me. Yes. Joking. لكن bad word no. Say والله no bad word with me. والله. Say والله bad word no. Good guy, good man. Joking, you are amazing. No. I will find for you good arusa. You know what is good arusa? Now. Good arusa? Now. Good arusa? Now. عينك يا ولي تطلع عينك تكررك في حياتك وفي الجواز وفي الحب وفي كل شيء تجيبك من وراك لاخرك كل شيء ان شاء الله ان شاء الله. والله اصدقائي راح اسوي لكم مسابقه. انا راح اقول لكم على شيء. Now consider it and thinking we need to find for him one good عروسه. One good عروسه تكرهه عيشه الحياه كلها. كل الحياة راح اخليها تكره كل اخليه هيك هو قاعد مبتسم وفرحان. لا اخليه يكره الحياة يكره الحياة يشوف المعاناة بحد ذاتها يشوف المعاناة في الحياة بحد ذاتها. تنكد عليك تنكد عليك. My speaking. Yes. You know, I will bring for you, I will bring for you one good girlfriend. In the morning she will make you cry. In the night she will make you cry. سينجلز انت بعد؟ يو سينجلز الحمد لله كرهت في الحياه الحمد لله. اصدقائي تكبيس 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 كرهت في الحياه كلها الحمد لله الحمد لله والشكر لك يا رب. اللهم لك الحمد والشكر اللهم لك الحمد والشكر. كرهت في الحياه 3 بانشمنت 3 راوند بيست اوف 3 اي جاست اوبن رايت ناو اي دونت نو اي هاف سم وان نو سم وان. You will punish me, you will not punish me, it's okay, okay? يا رب دغبل تكبيسك شركوا يا كريم ربعي تكبيسكوا شركوا يا كريم تكبيسكوا شركوا يا كريم. كلمي موجود تكبيسك شرك كلمي موجود تكبيسك شرك كلمي موجود تكبيسك شرك. هاي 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 بصوا هاي أول جولة هاي أول جولة. عارف يعني إيه أول جولة؟ عارف يعني إيه أول جولة؟ عارف يعني إيه أول جولة؟ يعني أنا طول اليوم ما فتحت أبيك استقبال استقبال بالتكتكة استقبال بالتكتكة استقبال بالتكتكة استقبال بالتكتكة وبالشر استقبال بالتكتكة وبالشر. كلمي موجود شارك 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 تكبيسك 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 برس برس let go let go أصدقائي let go. كلمي موجود تكبيسك شارك وانطلاق انطلاق بإيدك انطلاق انطلاق بإيدك إيدك قرية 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 Listen. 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 Listen
طول ياودي دوستانو طول ياودي دوستانو مانا دوستانو لابي برو والله بيغ لابي دوستانو مانا طول دوستانو مانا بيغ لابي رسبيك لابي برو باو لابي برو مانا طول دوستانو مانا طول ياودي لايف شير مانا دوستانو مانا طول ياودي دوستانو مانا والله بيج لاب بيج ريسبكت مننه دوستانو 1-0 دا به میوټ نه نوځي ما غیار نه بس په بل گیم کې به میوټ نو بس میوټ کیږي نه ټول یو ځای دوستانو مننه کم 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 ان شاء الله تعالی راځه په سوره باندې ګوتو غو مرزه انزر راځه شروع دوستانو پلی سيرجا قامين لاوي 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 دوستانو تول ياوزي لاوي لاوي دوستانو تول ياوزي لاوي دوستانو تول ياوزي لاوي برو لاوي لاوي دوستانو مننا لا بيبرو والله بيك لا بيك ريسبكت قول لايف شير كده دوستانو تو يوزي لاست جيم دي تول ياوزي دوستانو لايف شير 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 دوستانو لابيو لابيو انت معلم واحنا منك نتعلم انت معلم واحنا منك نتعلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم لا دوستانو تول ياوزي لايف شير لايف شير لايف شير دوستانو مننا انا اسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم اسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم واللي خلاك ما يفهم يجي نو يوم ويندم اللي خلاك ما يفهم يجي نو يوم ويندم وما تسمع اللي يخدعك انت معلم وما تسمع اللي يخدعك انت معلم هي لابدو تعرفوا اليوم شير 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 معلم انا اسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم اسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم معلم لا بيبرو بايت بلا لوغو داني كده لا والله بيبرو بيبرو سبيك قول لايف شير كده سامعنا بول جيم مهمه بول بول قول ياو ده سامعنا تعرف نظر حراره نظر الاشاره تعرف نظر حراره انت في الحب طول ياو زي دوستانو مننا لاف يو بيج لاف بيج ريسبكت طول ياو زي دوستانو مننا هاكا بلتك بندي ولي كم يو هاكا مالا سبك بكار مني ولي نانا وغنى هل بيا ده غرز يار بیا به ما واسه کیگه لگه مخکین بشه هیچ شبه می نشست لابیو دوستانو طول یوزه لایف شیر دوستانو بای دا گیمو گرتو لابیو برو منه نه شیر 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 دوستانو یو یو شو طول یوزه دوستانو منه نه لابیو لابیو بیگ لاب بیگ ریسپیک طول یوزه دوستانو منه نه
لابیو لابیو دوستانو ټول لایو شیر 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 مننه مننه د ټولو دوستانو مننه بای دا گیم وګټو دوستانو یو یو شو لابیو لابیو people you will close you will come to me you will come to me while it two lions one old one new say wallah say wallah say wallah say بس بس ايش انا جاي من المحكمه اللي ما صرت من مستر فنشمن من سبين ولا جاي منك من سبين ولا جاي منك من سبين ولا جاي منك و دن سړی لوري او دن سړی لوري وځ دي چی شي ویللې ټول یو ځای دوستانه مننه عبارة خلينا كل حياة لم نطلق اليوم ده عبارة خلينا كل حياة وإن خلك ميتة إشي يوم لا بيجو بايدانو بوقت طول يوم ده إشي نو يوم ويندا طول يوم ده دوستان دارو بايدو بوقت مننه لا بيجو دوستان دارو بايدو بوقت مننه طول يوم ده I love you, I miss you, I forget my mind. Love you, Dostano, too, Yose, Dostano, Manana. Last game, Dostano, too, Yose. Love you, bro, Sabah, double, double, too, Yose. Sabah, bro, double, last game, the last. Double, Barabaki, Dostano, too, Yose. Love you, bro, last game, Dostano, too, Yose. Double, double, Dostano. Do you have the time? Double, Barabaki. Love you, bro. راشه اوس که تاو دیگه ولی نه کل میدو کم زوجیش تکبیس و دورو اسلام ادیکو کایسر حیا که کایسر کم بری دایانا زهید thank you ابن افغان علی می امور هوم thank you so much for all of here thank you first حکم first حکم you have old حکم one line now it become two lines now you will close you will come boot it one you will have like 3 minutes to boot it 1 minute oh yes yes and the game start and the speaking my support no punishment no why huh I say punishment I say one was swear punishment yeah. I say punishment one I minute. Say 1 minute which
time I play with you without punishment. Which time? Even when I don't have any gifter, I'm playing with you with punishment. Now we are fighting. Yeah, one minute. Music stop. Anta speaking, ma be speaking, okay, ma be mushkil. Anta speaking, my support, no. I am punishment, no. Me speaking, okay, no. No, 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 you are big liar. You are big liar. We say punishment, yes. We say punishment, yes. I told you I just open right now. Just only, Wally. Just only, okay? Not when I'm winner, you are going back, running, okay? Don't run. All those I'm doing for you, Hukum. Now, it's your right. Now, you should do my Hukum. You should do my Hukum. First, Hukum two lion. First, Hukum two lion. First, Hukum two lion. What is this? I do your punishment. I come to your board. I do your punishment. This is no, Baba. This is old, old one. This is old, old one. When I do your punishment. No, this is old, old one. This is old one. Before yesterday, I win 3 times, he lose 3 times, I give him hukum about day. We say day, you know, he say, I will go. Now, I'm coming to you, I will boot line. He didn't come, he go and play. He say yesterday. Wally, don't yes, make punishment speaking, punishment two speaking. Hukum. First hukum, 2 lines. First hukum, 2 lines. Okay, second hukum. 1 old line and 1 new line. Second hukum. Two's best, full your face. Who's best? Full your face and your neck. Third hukum. Third hukum. 100. Ud down, sit down. Ud down, sit down. 100. Ud down, sit down. Yalla. 100. Ud down, sit down. Wally, I'm not doing harakat many. Every time I'm doing for you hukum. Just 1 time. And last time, you did it. Deyo. And you didn't want to do. Yalla. 2 lines. Now, you will let someone to come. When you are with me, I need 2 lines now. Okay? Or ud down, sit down. Be back from camera. Same what I'm doing up and down. 100. 100. Third hukum. Two's best. What? Slow. Back, no. Okay. Full face. One minute. Anta speaking, no? Speaking while you lag gameplay. Me speaking, okay. Anta we speaking support, no punishment. I don't have time. Do hukum. Why do hukum? Finish hukum. Finish your hukum. Why? Yalla, ala yalla. Wali Allah, finish hukum. Do hukum. Hey. Do hukum. Every time I'm doing for you hukum. All Afghan, all army, Wali army, I'm doing every time for him hukum. If he didn't do hukum, wallah, this day I will let all my people now to post it and to say he didn't do hukum, good hukum. Anta galzia ijra, anta speaking wali ula, anta me support, no hukum, no. Bullet, welcome. Thank you, my heart. Yalla. No, anta heart, no, anta heart. Me fight you. I'm giving 2 bullets, not to you. I'm giving 2 bullets, not to you. Now, do hukum. First one, 2 spaced. Second one, 2 line, wali. Okay, sir, the hukum, Wally Allah. Charta de lan, kule li dali da. Sit down, 100. Yeah, 100. 100. 100. 100. 100. The discount, miscount, nahi chahiye, jao. Yalla. Murati, 1 minute. Anta bad man, no. Taste speaking, no. Okay. Wally, wallah azim. If you didn't do hukum, wallah now, I will get angry from you. Wallah. Wallah God will not forgive that for you. Wallah. If you love Allah, do hukum. If you love Allah, do hukum. Yalla. Why do hukum? Do hukum. I'm doing for you always hukum. Yalla. Now we are talking 5 minutes. 5 minutes we are people blah, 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 blah. Finish. Do hukum. Taking too much time to do hukum. Yalla. Hey, Anta girls, ya boy. It's not important for you. I'm girl or boy. It's not related to you. It's not discussion now. مش مجال للنقاش اصلا. مش مجال للنقاش اصلا. 1 minute. Anta speaking. Waliula, my
one minute speaking انت تشي بلاي انت سبيكينج ولي مايك فوت نو مي سبيكينج هو سبيكينج سبيكينج قسم دې دی خپل باندې را نه کوشش کوي د سیو د سیش سر می پرتګال د سر نه تړلې چې خپل مې ډیر کولا وشه وا مکمل ورزا بیگ لب بیگ دا خلاص ما دی غوګونو تر اورزه درته قرآن ته خوشاليږي لاب یو بیگ لاب بیگ ریسپیکټ په الله مسپارم خوش په انجوای دی جنې ته وګوره والله ما نه چپی اخلي ټول درته لوګی شم قربان شم سپیلانه